سلام زمو خبري ټولګي ته خره غلاس نن پنځشنبه د سلواغې شپاره سم چې د 2015 میلادي کال د فبروري ل 15 منټه سره سمولري په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی په ټاکنیزو کمیسونونو کې د سمونو دراوستو په اړه د نظر اختلافونه د ملي امنیت ځانګړي ځواکونه د دولت د اوسنیو او پخوانیو چارواکو په خدمت کې زمانی که یک تعدید بسیار بالای متوجه یک فرد یا یک نهاد متوجه از اونا می باشه به شکل موقت ما بعض امکانات امنیتی در خدمتشان قرار میدیم. په نیمروز که در سری تختونکو لس صحرایی محکمه زخد ولسمشر در سلاکار هرکلی مانی می تفکر که پیگری می کنم میرن نمون چه تعرض می کنم امرای قرار یک جا تفلکن جواب میتن و سه نفر از اونا که دیار برده و میکشن او په ختیز اروپا کې په پوزی پراختیا د ناتو حق ده اوسم پر خبرونه ویان سمی اولا جلازه ولسمشر غنی نن خپل دوه مرستیال ته دنده وسپارله چې د ټاکنو د خپلواک کمیسون د غړو او مدني ټولنې د استازو سره په سلام مشوره کې په ټاکنیز نظام کې د سمونو څرنګوالی وڅېړي. ولسمشر ماڼۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وایي ولسمشر غنی په ټاکنیز نظام کې د سمونو راوستو ته ژمن دی. بلخوا د افغانستان د ازادو او عادلانه ټاکنو بنسټ او یو شمیر نورو مدني ټولنو په یوې غونډه کې د ملي یووالي د حکومت له مشرانو وغوښتل چې په ټاکنیز نظام کې په مسلکي ډول سمونې راولي او له دې مهم اصل سره سیاسي چلند ونه کړي. په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو د راوستو په اړه له پخوانیو اندېښنو وروسته بالاخره ولسمشر دغو اندېښنو ته ځواب ورکړ. ولسمشري دفتر د یو خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي ولسمشر د مدني ټولنې له ادارو د ټاکنیزو چارو له کارپوهانو او سیاسي ګوندونو سره له سلام مشورې وروسته پریکړه وکړه چې په ټاکنیز نظام کې اصلاحات رامنځته شي. د دې خبرپاڼې له مخې د ولسمشر دوام مرستیال به د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له غړو سره په مشورې په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو څرنګوالی وڅېړي. خو اجرایي رئیس ته یو شمېر نږدې کسان دا کار د ملي یووالي حکومت د موافقې له مادو سره په مخالفت کې ګڼي. د دوی په باور په ټاکنیز نظام کې اصلاحات باید د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون په جوړېدو سره رامنځته شي. اصلاحات در نظام انتخاباتی به بسیار وضاحت در موافقتنامه تشکیل دولت وحدت ملی ذکر شده. حال هر چیزی که بیرون از این پاراگرافی که با وضاحت در موافقتنامه تشکیل دولت وحدت ملی آمده اگر چیزی بیرون از این صورت میگیره یا کمتر از این صورت میگیره با فکر میکنم که مورد سوال مردم افغانستان و جامعه جهانی قرار خواهد گرفت. د ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه وایي له دې امله چې کمیسیون په خپله په ټاکنیزو درغلیو تورن دی نو څه اړتیا ده چې له دغه کمیسیون سره مشوره وشي؟ مسایلی که مربوط به اصلاحات کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون های انتخاباتی در مجموع میشه باید در مشوره با سایر نهادهایی که در پروسه دخیل هستند و صلاحیت مدیریتی پروسه انتخابات نداشتند در مشوره با آنها اصلاحات من نظر شو و ریشه یابی صورت بگیره. په دې ځای کې د نن ټاکنو د بنسټ لخوا د ولسي جرګې په راتلونکو ټاکنو کې د ښځو د ګډون د څرنګوالي په اړه غونډه جوړه شوې ده. خو په دغه ناسته کې تر ډیره په ټاکنیزو بنسټونو او انتخاباتي نظام کې د ژورو اصلاحاتو په اړه خبرې مطرح شوې. هر چی زودتر اصلاحات انتخاباتي آغاز شوه در غیر از او باز هم امو فرمول گذشته تکرار بشه که افراد در سیاست گفتاری جمع بازی به افکار آمد و مساوی به وضعیت سردرگمی. اصلاحات انتخاباتی از طریق مشروع و از طریق کاملا تخصصی در سیستم انتخاباتی افغانستان و در نظام انتخاباتی افغانستان داده شود. ټاکنیز ادارې او مدني ټولنې په دغه جوړښت او کمیسیونو سره د راتلونکو انتخاباتو ترسره کېدل د خلکو په برخلیک لوبه کول ګڼي. امی کمیسیونا را داشته باشیم برای ما یک پارلمان بسازند به یقین که یا هم پارلمان وحدت ملی را خواد ساختند. اگر امی کمیسیونا بودند در یک چوکی پارلمان شاید سه تا وکیل جای به جای شوه. دغه سرګندونه په داسې حال کې مطرح کیږي چې په دې وروستیو کې له افغانستان سره یو شمېر مرستندوی هیوادونو او سازمانونو خبرداری ورکړی که چیرې افغان حکومت د ټاکنو د خپلواکو کمیسیونو او ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون په مشرتابه کې اصلاحات رامنځته نه کړي په حکومت به د خلکو بې باوري زیاته شي او قانوني ټاکنې به هم بې اعتباره.
د امریکا دفاع وزارت لپاره کاندید وزیر به د افغانستان جګړه تمدید کړي. اشتون کارتر چې د امریکا له مشرانو جرګې څخه د باور رایې تر اخیستو وروسته د چکیګل پر ځای کار پیلوي، وایي چې په افغانستان کې بریا شونې ده. خو دې بریا ته د رسېدو لپاره په نوموړي هېواد کې د امریکایي پوځیانو د ماموریت دوام ته اړتیا شته. بل خوا یو شمېر کارپوهان او د ولسي جرګې غړي د کورني امنیت د کمیسیون غړي په افغانستان کې د لویدیځ پاتې کېدل اړین بولي او ټینګار کوي چې افغان پوځیان باید پدرندو وسلو سمبال شي. د امریکا د دفاع وزارت د غنومان په داسې حال کې په افغانستان کې د خپل هیواد د ځواکونو د ماموریت د غوڅولو د امکان خبره کوي چې د اوباما د ادارې لخوا د امریکایي پوځیانو د استل پروګرام د جمهوری غوښتونکو له سختې نیوکې سره مخامخ شوی دی. جمهوری غوښتونکي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون د دوام پلوي دي. په 2014 میلادي کال کې له افغانستان څخه وتل په هیواد کې د امریکایي ځواکونو بریاو ته لوی ګوزار ګڼي. په افغانستان کې بریالیتوب شونه ده، خو لکه څنګه چې لیدل کېږي دغه بری ته رسېدل په دغه هیواد کې د امریکا د مبارزې او ماموریت دوام ته اړتیا لري. زه د راتلونکي کال په پای کې د ټولو ځواکونو د ایستلو په اړه د اوباما له پروګرام څخه ملاتړ کوم، خو له دې سره په یو وخت کې زه تایید شوم. موږ به دې ته اړتیا ولرو چې دغه پروګرام ته د وضعیت په کتو سره بدلون ورکړو. په داسې حال کې چې له دې مخکې ولسمشر غني هم له افغانستانه د امریکایي ځواکونو پر طرحې له سره د غور کولو غوښتنه کړې. د ولسي جرګې د کورني امنیت د کمیسیون غړی د مخالفینو د لا پیاوړتیا خبره کوي او په افغانستان کې د امریکا له پوځي شتون څخه ملاتړ کوي. دا ډېر پر ځای نظر دی، معقول نظر دی. خدای دې وکړي چې نه د تیر په شان باندې چې د مز تش په وعدې باندې دلته راسي او نه توریزم په کامل کې جګړه وکړي، د ټیټ ودرېږي یا د القاعده پر برابر یا داعش پر برابر. ما می لحظه در یک سیایی و در یک وضع نابسامان اقتصادی اجتماعی سیاسی قرار داریم که زمینه و شرایط باید آماده شود تا ما از این مسئله بیرون بریم. له بلې خوا خلک وایي باید د هیواد د اقتصادي او امنیتي وضعیت په اړه روښانه لرلیز شتون ولري او باید اجازه ورنکړل شي چې د ژوندانه اوسنی وضعیت یې لا خراب شي. کومکشون باید بیشتر شود که ما سره پای خود استاد شیم تا از این بدبختی از این بیچارگی برایم. وقتی که نیروهای خارجی آمد افغانستان ما توانستیم که درس بخونیم چیز کنیم، ما خوش هستیم. په هیواد کې د 1300 امریکایي پوځیانو شتون له 2001 میلادي کال وروسته د دغه ځواکونو د شتون تر ټولو ټیټه کچه ده. له دې سره سره به د طالبانو، داعش ډلې او نورو ترهګرو په وړاندې جدي مبارزه په هیواد کې د افغانستان او بهرنیو ځواکونو سخت ماموریت وي. د کارپوهانو په باور د تیرو کلونو لاسته راوړنې باید وساتل شي او افغانستان یو ځل بیا له یاده ونه ویستل شي. د ملي امنیت یو شمېر هغه ځانګړي او وتلي پوځیان چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې او د لویو ګواښونو د له منځه وړلو لپاره روزل شوي، اوس د دولت د یو شمېر پخوانیو او اوسنیو چارواکو ساتنه کوي. دې کار د یو شمېر کارپوهانو غوسه راپارولې ده. دوی وایي دا ځواکونه د لویو ګواښونو د له منځه وړلو لپاره روزل شوي، نه د ګوښه شویو دولتي چارواکو او د ولسي جرګې د ځینو غړو د ساتنې لپاره. بلخوا د ملي امنیت لوی ریاست وایي دا پوځیان د استخباراتي معلوماتو او د ملي یووالي حکومت د مشرانو په لارښوونه دې کار ته ګمارل شوي دي. د ملي امنیت ځانګړي ځواکونه په کارپوه تجربه لرونکي کسان دي چې د لویو ګواښونو د مخنیوي لپاره روزل شوي او د ډېرو کسانو هیلې په دغو پوځیانو پورې تړلي. خو په ډېری حالاتو کې له دغو ځواکونو څخه د ترهګرو د له منځه وړو پر ځای د اوسنیو پخوانیو چارواکو د پارلمان د غړو د ساتنې لپاره کار اخیستل کېږي. دې کار د هېواد د یو شمېر پخوانیو پوځیانو تونو غبرګون راپارولی دی او د ملي امنیت پر عمومي ریاست سخته نیوکه کوي. یو وظیفه وظیفه پولیس است، نه وظیفه امنیتی ملی. چرا این نیرو نیروی بسیار خاص، باز تکرار میکنم، اینا از واقعات بسیار دلخراشه که جلوگیری میکنه، یا اشخاص و افراد مخالف دولت که بسیار مهم باشه، اونا را باید با وقت و زمانش کشف و از بین ببره. نه ای که یک شخص یک پرده که در یک مقام قرار داره یا وکیل باشه یا کسی دیگر باشه باید اینا را حمایت بکنه، اینا وظیفه ازی نیست. د ملي امنیت عمومي ریاست هم دا مني چې دغه ځواکونه د یو شمېر هغو چارواکو ساتنه کوي چې له جدي ګواښونو سره مخامخ دي.
مسئولیت تامین اراکین بلند رتبه دولت از جمله وظایف اساسی نیروی امنیتی افغانستان می باشد و به خصوص قطعات محافظت رجال برجسته وزارت محترم امور داخله. ریاست عمومی امنیت ملی فقط به شکل موقت در حالات بسیار خاص زمانی که یک تهدید بسیار بالای متوجه یک فرد یا یک نهاد متوجه از اونا می باشه، به شکل موقت ما بعض امکانات امنیتی رو در خدمتشان قرار میدیم که امکانات میتونه پرسنل امنیتی باشه و یا مثلا تقویه پرسنل امنیتی خودمون نهاد می باشه. خو ولی د ملي امنیت عمومي ریاست خپل ځانګړي ځواکونه د څو مشخصو چارواکو د ساتنې لپاره ګمارلي دي. کسایی که یک مقدار زمان در دولت خدمت کردن و یک مسئولیت بزرگ سیاسی را به عهده داشتن و یک تهدید بسیار بلند متوجه از اونا باشه، نظر به لزوم دید زعامت سیاسی و وظیفه امنیتی که ما میکنیم، نظر به اطلاعات استخباراتی ما، باز ما همی خدمات بر از اونا فراهم میکنیم. د ملي امنیت ځانګړي ځواکونه په داسې حال کې د یو شمېر پخوانیو او اوسنیو چارواکو د ساتونکو دندې ترسره کوي چې د کورنیو چارو وزارت د لوړ پوړو شخصیتونو د امنیت د ساتلو په نوم ځانګړي ځواکونه لري. ما نظر به امکانات و نظر به ای که تعدید تشخیص کردن باشیم، برای ای افراد و رجال برجسته ما از دو نفر الی چهار نفر محافظ یا در چارچوب پلیس که از تعلیم و تربیت پلیس برخوردار باشه و گونه که در قانون جلب و جذب پلیس از اونا جلب شوند و توظیف شوند، ما بر اساس همین طرز العمل این امکانات در اختیارشان قرار میدیم. په اوسنی وخت کې دغه ځواکونه د یو شمېر پخوانیو اوسنیو چارواکو د ساتونکو دنده ترسره کوي او څو تنه دغه پوځیان هم د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا د پخواني رئیس د ساتونکي په توګه ګمل شوي دي. د ملي امنیت ځانګړي ځواکونه په لوی لګښت سره روزل شوي او په سختو عملیاتو کې هدفونه په نښه کوي چې اوس افغانستان له پخوا زیات دغه ځواکونو ته اړتیا لري. خو دا ځواکونه د خپل مسلک او توانمنۍ پر خلاف د څو پخوانیو اوسنیو چارواکو د ساتونکو په توګه دندې ترسره کوي. د نیمروز ولایت اوسیدونکو لومړی درې کسان په ډزو ووژل او وروسته یې په دلارام ولسوالۍ کې راوزړول. د نیمروز امنیه قمندان دا پیښه مني او وایي د درې کسانو یو ماشوم تر تښتولو وروسته د هلمند ولایت شوروبک ولسوالۍ ته وړی و، خو د دې ماشوم خپلوانو دا درې کسان تر نیولو وروسته ووژل. بلخوا د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د دې ډول پیښو په زیاتېدو اندېښنه ښیي او وایي د دې کار اصلي علت فساد او په قضایي ادارو کې بې عدالتي ده. دغه درې تنه د نیمروز ولایت د لارام ولسوالۍ قهرجنو اوسیدونکو په ډزو سره وژلي او د دې ولسوالۍ په بازار کې ځړولي دي. ویل کېږي چې دغو دریو تنو یو ماشوم له د لارام ولسوالۍ څخه تښتولی و او هغه یې د هلمند ولایت په یوه ولسوالۍ کې پټ کړی و. د نیمروز د امنیې قمندان د دې پیښې په تاییدولو سره وایي د نوموړې ولسوالۍ اوسیدونکو د ماشوم له ژغورنې وروسته تښتونکي ووژل او په دار یې وځړول. طفلک انجا میتن و سه نفر از اونها که یارو برده بودن و میکشند. دا لومړی ځل نه دی چې خلک په خپله صحرایي محکمه جوړوي، بلکې له دې مخکې هم سیمه ایزو مشرانو ډیرو کسانو ته په صحرایي محکمو کې سزا ورکړي، هغوی وژلي او یا یې هم په دار ځړولي دي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د دغه راز پیښو دوام د اندېښنې وړ ګڼي او وایي د قانون نه واکمني او په عدلي او قضایي ادارو کې پراخ فساد د صحرایي محکمو لپاره زمینه برابروي. حاکمیت 100% دولت د وجه تامین نیست. دوم میشه که از ارگانهای عدلی و قضایی آنقدر مردم ناراض باشند که اعتماد ندارند که قضایی را به حکومت مواجه بسازند و ارجاع بکنند و از طریق ارگانهای دولتی چنین فیصله های بگیرند. لابل خودی ولسمشر دی حقوقی چهر و سلاکار دی نمروز ولید دلارم ولسوالی دی وسیدونکو دی کار سای نکبیم. پر قضایي ادارو تل د فساد شتون له امله نیوکې شوي دي، که څه هم ولسمشر غني د خپل کار په لومړۍ ورځ په قضایي ادارو کې د اصلاحاتو په راوستو ټینګار وکړ، خو ظاهرا تر اوسه هم په قضایي ادارو کې بنسټیز اصلاحات نه لیدل کېږي. خلک او له بشري حقونو دفاع کوونکي بنسټونه په قضایي ادارو کې په پراخ فساد نیوکه کوي. موږ غوښتل چې په دې اړه د سترې محکمې نظر هم ترلاسه کړو، خو بریالي نه شوو.
یو هلمندی ځوان په ډیرو ساده وسایلو چورلکه جوړه کړې ده. په دې الوتکه کې یوازې پیلوټ ځایدای شي، خو د دې چورلکې جوړېدونکی احساق نوري وایي که ډېر امکانات ورکړل شي نو کولی شي چې د اتو کسانو په وړتیا هم چورلکه جوړه کړي. دا ځوان وایي د دې چورلکې پر جوړېدو یې یو نیم کال وړاندې په ګرشک ولسوالۍ کې کار پیل کړی، خو د امنیتي ګواښونو له امله نشي کولی چورلکه ډېره والوزوي. په یو جنگی ولایت کې روزل شوی کس چورلکه جوړه کړې ده. اسحاق نوري دغه چورلکه په ساده وسایلو سره د یو نیم کال په اوږدو کې جوړه کړې او یو ځل یې په دغه چورلکه کې الوتنه هم کړې ده. ځینې خلکو تشویقولم، ځینې خلکو بیا ویل چې دغه ځینو تهدیدونه هم وسول، ماته چې راته ویل چې د دې کار څخه باید تاسو لاس واخی. نه پېژندو کسان د خوا څخه زنګونه راته وویل، راته ویل د دې کار څخه باید تاسو لاس واخی. دا د اسحاق نوري لورنانی کار دی. هغه وایي په کو امکانات سره د لا زیاتو بریاو توان په ځان کې ویني. شاید زه وکولی شم چې داسې بربري تیاری یا داسې تیاری چې د مسافرت وړ وګرځي، مثال څلور کسیزه اته کسیزه هغه تیاری جوړې کړم که چیرې امکانات وي. او ښه خبر به دا وي که چیرې موږ تحصیلي ډول سره تحصیل وکړو، بیا به وکولی چې په سټنډرډ ډول سره شیان جوړ کړو. دا ورځې په لسګونه د هلمند ولایت اوسیدونکي د دغه چورلکې د لیدو لپاره اسحاق نوري کور ته ورځي. دوی د نوموړي د دې کار ستاینه کوي او دا د افغانانو لپاره یو ویاړ ګڼي. نو زه ډېر خوشحاله یم چې د هلمند ولایت د ګرشک ولسوالۍ کې د سبیانو ولسوالۍ کې یو داسې ځوان برجسته ځوان پیدا شو چې خپل په توان او اقتصاد په دغه داسې تیاری جوړه کړه. که چیرې د دولت له خوا سره ده سره مرسته وسي، کومک وسي، شاید چې دوی به تر دې اضافه تیاری جوړه کړي. اسحاق نوري تیر کال د هلمند ولایت له تخنیکي لیسې څخه فارغ شوی او اوس د هلمند ولایت په یو ښوونځي کې ښوونکی دی. نوموړی وایي چې هغه د داسې چولکې د جوړولو توان لري چې د اتو تنو د لیږدولو وړتیا ولري. دغه هلمندی ځوان وایي تر اوسه هیڅ یو بنسټ له هغه څخه ملاتړ نه دی کړی او دغه چولکې په خپل شخصي لګښت جوړه کړې ده. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بهرنیو خبرونو ته. ناټو د اروپا په ختیځ کې د خپلو پوځیانو شمیر له دوه برابره هم زیاتوي. د ناټو د غړو هیوادونو دفاع وزیرانو د اوکراین په کړکیچ کې د روسیې د ونډې په ځواب کې پریکړه وکړه چې د اروپا په ختیځ کې خپل پوځیان ډېر کړي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له اوکراین سره د واشنګټن د پوځي مرستو د څرنګوالي په موخه نن کیف ته ورسید. ناټو له سړې جګړې وروسته د روسیې په وړاندې بې سارې پوځي تدابیر په پام کې نیولي. د ناټو د 28 غړو هیوادونو دفاع وزیران د پنجشنبې په ورځ په بروکسل کې د اوکراین په ختیځ کې له بیلتون غوښتونکو د ملاتړ دوام په روښانه توګه له نړیوالو قوانینو سرغړونه او د اروپا امنیت ته ګواښ وباله. اوسمهال ناټو په اروپا کې د خپلو سرتیرو شمیر له 1300 څخه 1500 ته لوړ کړ او د 15000 کسیز چټک غبرګون ځواک پر جوړېدو هم خبرې روانې دي. The important thing for NATO is of course to د ناټو لپاره مهم اصل دا دی چې روسیا د نړیوال قوانین د سرغړونې او د اوکراین د ځمکنۍ بشپړتیا د ماتولو مسؤوله ده. روسیه له خپلې خاورې سره د کریمیا سیمې په یوځای کولو د اوکراین ختیځ بې ثباته کړ. موږ له روسیې څخه غواړو چې له بیلتون غوښتونکو ملاتړ بند کړي او د اوربند ټینګېدو په موخه تر بیلتون غوښتونکو له خپل نفوذ څخه کار واخلي. په همدې حال کې د امریکا د دفاع وزیر کاندید شتون کارتر د اوکراین پوځ د وسلو له لیږلو سره هوکړه کړې. Because I think we need to support the Ukrainians in defending themselves. زه فکر کوم چې له اوکراینیانو سره له ځانه د دفاع په برخه کې مرسته وکړو. زه اوکراین ته د وژونکو وسلو له ورکړې سره موافق یم. له دې سره جوخ د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر له اوکراین څخه د پوځي او مالي ملاتړ د څرګندولو په موخه کیف ته ولاړ. په نړۍ کې هیڅ ځواک نشي کولی د ازادۍ د ترلاسه کېدو لپاره د کشمیریانو د هڅو مخه ونیسي. د پاکستان لومړی وزیر د دې مطلب په څرګندولو سره وایي حکومت یې د کشمیریانو د ازادۍ د ترلاسه کېدو لپاره له دوی څخه د خپل معنوي، سیاسي او ډیپلوماتیک ملاتړ ته دوام ورکوي. او په عراق کې به له لسو کلونو وروسته د شپې ګرځبندیز لرې شي. د عراق لومړی وزیر د دې هیواد امنیتي ځواکونو ته امر کړی چې د شنبې له ورځې څخه د شپې ګرځبندیز لرې کړي. دا مقررات لس کاله وړاندې په بغداد ښار کې د تاوتریخوالو د مخنیوي په موخه لګېدلی وو. او دا هم اقتصادي خبرونه.
د افغانستان د علوم اکاډمۍ او څیړونکي پر غنمو لازمایښت وروسته توانیدلی چې د غنمو حاصلات تر دوه نیم برابره زیات کړي. ډاکټر سکندر حسینی چې د کرنې د برخې کارپوه دی، د خپلې دې لاسته راوړنې په خاطر یې نړیوال ستاینلیکونه هم ترلاسه کړي دي. نوموړی له ولسمشر غواړي چې د ده له کرنیزو څیړونو ملاتړ وکړي او د غنمو له پلوه د هیواد اړتیا پوره کړي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر د کرنې وزارت ته دوه اونۍ وخت ورکړی چې د غلې له پلوه د هیواد د ځان بسیاینې لپاره تګلاره جوړه کړي. ډاکټر سکندر حسینی چې د غنمو د حاصلاتو د زیاتېدو په منظور د افغانستان په غنمو په سویس کې اټومي ازموینه کړې ده، وایي چې هغه د افغانستان غنمو ته دوه ډوله شوا ورکړي. ښاغلی سکندر چې د افغانستان د علومو د اکاډمۍ غړی دی، وایي که چیرې هغه اصلاح شوي تخمونه چې د هغه د څیړنو په پایله کې تولید شوي دي د کرنې وزارت لخوا تکثیر شي، کروندګر کولی شي له یو هکتار ځمکې څخه چې اوسمهال تر درې ټنه غنم حاصل ورکوي تر اتو ټنو حاصل ترلاسه کړي. هغه د یو ستین لیک په ښودلو سره چې د نړۍ د خوړو له اټومي سازمان څخه ورته ورکول شوی، وایي چې د افغانستان په غنمو ترسره شوي ازموینې ښودلي چې لومړی باید د غلې په برخه کې د اوبو د کموالي ستونزه لیرې شي او له هغه وروسته د اصلاح شوي. هغه د یو ستین لیک په ښودلو سره چې د نړۍ د خوړو له اټومي سازمان څخه یې ترلاسه کړی، وایي چې د افغانستان په غنمو ترسره شوې ازموینې ښودلې چې لومړی باید د غلې په برخه کې د اوبو د کموالي ستونزه لرې کړی شي او له هغه وروسته د اصلاح شویو تخمونو ویش کولی شي د حاصلاتو د زیاتېدو لاره هواره کړي. چې هغه ډېره ښه نتیجه ورکړې ده. ما مخکې ویل چې دا تور تنه پورې یو هکتار کې حاصلات دا په افغانستان کې ډېره غټه ډېر زیات حاصلات دي. دومره حاصلات تر اوسه هېڅ نه غنم و ډولونو څخه تر نه دي ترلاسه شوي. نو په دې نتیجه کې چې ما دغه په دې باره کې څېړنې کړي دي، څېړنو مې ښه نتیجه ورکړې ده. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ ولسمشر په یو خبري غونډه کې د کرنې د برخې له متخصصینو سره په هېواد کې د غلو د ستراتیژیکو زیرمو له نشتوالي د غلو د برابرولو لپاره د لازمو کورنیو بهرنیو سرچینو برابرول او د اصلاح شویو تخمونو نشتوالی هغه لاملونه وبل چې هېواد یې له امله په تېرو دیارلس کلونو کې ځان بسنې ته نه دی رسېدلی. د کرنې اوبو لګولو وزارت سرپرست وایي چې په دې غونډه کې ولسمشر دغه وزارت ته دوه اونۍ وخت ورکړی څو د غلې په برخه کې ځان بسنې ته د افغانستان د رسېدو ملي تګلاره ولسمشر ته وړاندې کړي. په دوه هفتو کې یو پالیسي وازې او په زمن کې یو پروګرام د ذخایرو دپاره او د دې قانون دپاره د یو کومک چې کوم ساحو کې د قانون سره موږ کومک کولی شو هغه به رئیس صاحب جمهور سره شریک کړو. د سال کې د چیرې کرنې وزارت چارواکي د هر کال په پیل کې د غلې لپاره د افغانستان تر اړتیا زیاته وړاندې کوي، خو بیا هم د کال په پای کې هیواد له پاکستان، منځنۍ اسیا او نورو هیوادونو څخه د غلې واردات ته اړتیا لري. سږ کال هم شپږ نیم میلیونه ټنه غلې ته اړتیا اټکل شوې چې له هغې ډلې پنځه میلیونه او شپږ سوه زره ټنه وړه جوړوي. خو د کرنې وزارت د معلوماتو پر بنسټ د هیواد د سږ کال د غنمو محصولات پنځه میلیونه او دوه سوه زره ټنه وو چې بیا هم هیواد څلور سوه زره ټنه وارداتي غنمو ته اړتیا لري. او د موټرونو د کرایې د کموالي لایحه به سر له شنبې ورځې څخه پلي شي. که څه هم ټاکل شوې وه چې دا لایحه د همدې اونۍ د سه شنبې ورځې څخه پلي شوې وای، خو د ترانسپورت وزارت چارواکي وایي د اړوندو ادارو ترمنځ د همغږۍ د نشتوالي له امله د دې لایحې پلي کېدل وځنډېدل. خو د کابل یو شمېر اوسېدونکي د کرایو د کموالي په اړه د ترانسپورت وزارت پر څرګندونو بې باوري دي. او دا هم یو سپورتي خبر. د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله به سبا د پاکستان پر وړاندې یوه دوستانه لوبه وکړي. دا لوبه چې د لاهور په ښار کې ترسره کیږي د فیفا له رسمي لوبو څخه شمیرل کیږي. د دغه لوبې ګټل د ګټونکي لوبډلې پر امتیازونو هم اغېز کوي. تر دې وړاندې د افغانستان او پاکستان د فوټبال لوبډلو لوبه درې د صفر په پایلې سره افغان لوبډلې ګټلې وه. د افغانستان او پاکستان فوټبال لوبډلې به د شپږم ځل لپاره د جمعې په ورځ له یو بل سره لوبه وکړي. دغو دوه لوبډلو تر اوسه پنځه ځلې سره لوبه کړې ده چې له هغې ډلې درې ځلې افغانستان لوبه ګټلې او دوه ځلې پاکستان. دغو دوه لوبډلو له څلور دېرشو کلونو وروسته د یو زرو درې سوه دوه نیم هجري لمریز کال د زمري په نهه ویشتمه دوستانه لوبه ترسره کړه چې هغه لوبه افغانستان وګټله. اوس د هېواد فوټبال ملي لوبډله د پاکستان په وړاندې د لوبې ترسره کولو په موخه ښه روحیه لري. که ما ای سیوم گرفته که ما تامینات را متدام جریان داره، ولی فعلا ما آماده مسابقه خود هستیم. بخیر بازیکن ها مورال بسیار بالایی داره که انشاءالله انگیزه بالا داره، انگیزه پل وطنی داره که انشاءالله ما بتوانیم سبا در مقابل پاکستان یک نتیجه خوبی بگیریم. بچه ها بسیار کلگی آماده هستند دیگه.
دوی دوای مردم و کمک خداوند باشه ما ان شاء الله حتما برنده از مسابقه ان شاء الله ما بغاتو استاد پرتیسکا او پاکستان کا پرتیسکا دا دوا فرندلی میچ ان کابل کی کری دی ہم کا وہ میکتم گڈ شیپ یو سب ان شاء الله سب تو بغاتو افغانستان فوټبال ملي لوبډله اوس مهال د نړۍ د فوټبال په نوم لړ کې یو سلو دوه څلوېښتم دی او پاکستان په یو سلو اته اتیام دی کې ولاړ دی. دا لوبه د فیفا له رسمي لوبې څخه بل کېږي او په دغه سلۍ کې بریا د بریالۍ لوبډلې په امتیازونکي بدلون رامنځته کولی شي. له همدې سپورتي خبر سره زموږ خبرې ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا د الله په امان.